تازه خبر امریکا بګرام اډه او پکې شته دفاعي سیستم او ټول وسایل افغان ځواکونو ته سپاري. دا چې تازه امریکایانو د بګرام اډې په اړه څه ویلي دي، جزئیات په دې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. په افغانستان کې د امریکا تر ټولو مهمه اډه یا پوځي مرکز چې په تیرو 12 لسیزو کې ورڅخه امریکا د قومندانۍ، تجهیز، پرمختللي وسایلو، وسلو، مهماتو د ساتنې او ان د خپلو ولسمشرانو د تم کېدلو لپاره ترې کار اخیستی، د امریکا 2 ولسمشران همدې بګرام اډه کې پاتې شوي او افغانستان ته راغلي دي. د بګرام اډه کې څه پاتې کیږي؟ د دې اډې لوجستیکي تسلیمي د پرون دوشنبه پیل شوې. د دې اډې مهموالی د بګرام اډې لوی زندان دی چې وار له مخه افغان ځواکونو ته سپارل شوی و. تاسو پوهیږئ چې څومره مهم وسایل په دې اډه کې شتون لري. د معلوماتو له مخې 3 میلیونه قلمه توکي سته چې ټول به افغان پوځ ته وسپارل شي، او تر ټولو مهمه دا چې د توغندیو دفاعي سیستم به هم چې دې اډه کې شتون لري دفاع وزارت ته وسپارل شي. د دې اډې مهموالی: دا اډه چې کله امریکایانو پر افغانستان یرغل وکړ، تر ټولو لوی او لومړی اډه وه چې امریکا ترې په تیرو 2 لسیزو کې ترې استفاده وکړله. په دې کې هوایي ډګر، د توغندیو د دې دفعې تر ټولو ګران بیه سیستم، مجهز هوایي ډګر چې هر رنګه الوتکې پکې ناسته کولی شي، او نور توکي موجود دي. سرچینې وایي چې امریکا د دې ټولو تجهیزاتو سره یوځای دا اډه افغان پوځ ته سپاري. د بګرام اډه: د بګرام اډه له نن څخه 80 کاله وړاندې د پخواني باچا محمد ظاهر شاه له لوري جوړه شوه، خو اوس د هغه وخت په پرتله 5 برابره نور هم لویه شوې ده. دا اډه د کابل ګاونډ پروان ولایت کې پرته ده چې په تیرو 20 کلونو کې خورا د یو مهم مرکز په توګه ترې استفاده کېدله. د بګرام اډې توکي: امریکا ویلي چې 1300 قلمه توکي په افغانستان کې په دې خاطر له منځه وړي چې بیا د ترهګرو لاسته ونه غورځي. خو اوس سرچینې وایي چې دوی به 3 میلیونه قلمه توکي افغان پوځ ته سپاري. د بګرام اډې له سپارلو وروسته نو داسې فکر کیږي چې په کلي توګه به ټول امریکایي سرتیري له افغانستان وتلي وي، ځکه همدا د دوی تر ټولو لوی مرکز و. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.